د شعرونو نظمونو په برخه کې می دا ځل یو شعر د انتخاب کړی دی یو داستاني شعر دی غیبت. هستوګل په یو کلی کې باغوان و له هر چا وګلمن مین پر ځان و همیشه د حاضرینو په صفت و خو په ټول خام کې مشهور په غیبت و مخامخ چې د چا کړل صفتونه په غیبت به تاوده کړل مجلسونه نه پرېښی امي و نه ملاو هم د بدو هم د شو په ځان بلاو کلیوال و کشاریان که خاینان و دی صادق و نور دا ټول درواغجنان و څوک خاین و څوک چمباز څوک فاسق و څوک له هر چا سره غل و منافق و مراعات یې په غیبت کې د چا نه کړ نوم په ژوند کې پاته نه سو چې د ښه کړ د دې کلي یو سردار و ډېر شتمن و پر ځوانانو پر سپین ږیرو قدرمن و له پلرو یې په میراث وړې خاني وه شپه او ورځ یې په قلا کې مېماني وه پر باغوان باندې تر هر چا مهربان و که هر چا ورته غانده خو پر ده ګران و د سردار له برکته په نس موړ و په تن پټ و په زړه روغ و په ځان جوړ و د سردار سره ملګری یو اغا و هم سید و هم مرشد و هم ملا و له کلونو لا پخوا انډیوالان و لکه دوه سکني ورونه سره ګران و په هر ځای ورباندې پیښ چې به باغوان سو په ثنا او په صفت به یې ګویان سو خدای مو زر کاله ژوندي لره یارانو په امان له بدو سترګو سئ ځوانانو په هر لوري چې جوړه سره روان یاست غلیمانو ته اغزي ښایسته ګلان یاست دا خوار ځان به مې زر زله در قربان کم صدقه به مې خپل سر بلاګردان کم زه دې ومرم چې سید او سردار نه وي غلیمانو ته لیمو کې چې خار نه وي یوه ورځ د دوو یارانو مرکه سوه پر باغوان باندې توده مباحثه سوه دواړو وویل باغوان به امتحان کو د یوه بل په غیبت به یې ګویان کو اول پټ په یوه خونه کې سردار سو سید کښېنستی باغوان ته په گفتار سو ویل څه وایه باغوانه دا سردار دی په رښتیا اعلی نسبه د دې ښار دی که موږ هسې هر ګړی ورته ټیټېږو شپه او ورځ په سلامي ورته درېږو که د زړه مې پوښتې ستړی له دې کار یم په خدمت کې تل ولاړ چې د سردار یم باغوان غاړه کړه تازه ویل یې پیره باغوان غاړه کړه تازه ویل یې پیره صدقه دې تر نسب سم زموږ میره نه سردار دی نه اصل دی هسې جت دی چې هر څوک یې سردار بولي ملامت دی نه سردار دی نه اصل دی هسې جت دی چې هر څوک یې سردار بولي ملامت دی تر پرونه خبر نه و د غوړیو تر پرونه خبر نه و له غوړیو نن یې خېټه ده وتلې تر کالیو ورنه لیرې چې سینوم د سردارانو په ګورم کې به روان وي د وایانو که لرلی مې قدرت د حاکمانو بیلول مې ټول سیالان له ناسیالانو زموږ د خلکو څخه اصل و نسب ورک دی هر خېټو یې هم سردار دی هم ملک دی کله چا د ده لیدلی دسترخوان دی دا پر څه باندې سردار د څه شي خان دی هر که مسل چې راکډه د بل ښار سي دلته نوي جامې واغوندي سردار سي دا خبرې سردار ټولې اورېدلې پر زړګي لکه ستنې څرخېدلې هم له قهره په خندا هم سور او شین سو که هر څو یې زړه تسل کړ خو غمګین سو وروسته وار یې د سید د پټېدو سو سردار ورغی باغوان ته په کیسو سو
ویل وایه دا رښتیا سید باچا دی هم مرشد دی هم اولاد د مصطفی دی که یې هسې موږ عزت په ورځو شپو کړو ټول یې ستړي د لاسو په مچېدو کړو ویل وایه دا رښتیا سید باچا دی هم مرشد دی هم اولاد د مصطفی دی که یې هسې موږ عزت په ورځو شپو کړو ټول یې ستړي د لاسو په مچېدو کړو زه چې ګورم سید نه رامعلومېږي یو ټګمار غوندې چالاک راته ښکارېږي باغوان ومسل سردار ته ویل خانه حقیقت خبره غواړه له باغوانه نه سید دی نه بزرګ دی نه اغا دی خدای خبر دی چې لاډم دی که جولا دی باغوان ومسل سردار ته ویل خانه حقیقت خبره غواړه له باغوانه نه سید دی نه بزرګ دی نه اغا دی خدای خبر دی چې لاډم دی که جولا دی زموږ وطن دی زالګي د ناپوهانو پکښې ګرځي همیش ډلې د سیدانو چې هر ډم او هر کمسل ورته راسي هم خواجه سي هم مرشد سي هم اغا سي زړه مې سوځي د وطن پر بې عقلانو چې لاسونه مچوي د دې ټګانو د وطن خلک په لیک کې تعویضونه شکرانې ورته راوړي چرګې پسونه د بې عقلو وي پیرې ورته ولاړې توکوي د لوی او کم په خلو کې ناړي ستا خاطر دی مچوم چې لاسونه د اصیل او سردار پورې عزتونه که نه پیژنمې ټګ دی اغا نه دی سید نه دی مرشد نه دی ملا نه دی خدای یې سیوری تل پر موږ لره سردار یې هم مو سر یې هم مو سترګې هم بادار یې ستا د سیوري برکت دی چې ژوندي یو ته په قدر راته ګورې چې سړي